السلام علیکم دوستانو دوستانو مونږ ټول په زندگی کې سنا څه کولی یي تاسو سټوډنټس یو په کالج کې پڑھائی کوي نو خپل اسائنمنٹ پکوي یا تاسو ایگزام سره روان یي د ایگزام د پاره به تیاری کوي چې ایگزام ټاپ کړي او یا تاسو د نوکری په تلاش کې یي نو د نوکری د پاره به کوشش کوي مونږ ټول ډیر زر دا ډیسایډ کو چې زه بدا کوم زه به هغه کوم خو ولې چې سمون لکول یي نو هغه کو نه انسان ته د دننه نه یو فیلینګ وشي چې وس مې کار ته موډ نشته کار به سبا وکم وسه کوم چې لږ موبایل راوالم په انسټاګرام سکرولینګ وکم یا په یوټیوب صفنی ویډیوز وګورم یا څه فلم وغیرہ وګورم چې کله مونږ د نن کار سبا ته پریدو نو مونږ نن نه ورس هم ځای کو او سبا زمونږ په زندګۍ کې کله هم ناراضي دی شي ته په انګلیش کې پروکراستینیشن وای او په پښتو کې ورته ناراستی یا ټیم خرابول ویل شي دا سی ولې کیږي چې کله هم مونږ څه ضروری کار کوو نو مونږ پروکراستینیټ کوو دوستانو دی ویډیو کې مونږ د ساينس په مدد سره په دې ځان پوه یو چې مونږ پروکراستینیشن ولې کوو او د دې حل څه دی ډاکټر پیر سټیل د ایموشنل پروکراستینیشن شنشدونو باندې د دنیا په لیډینګ ریسرچرز کې یو دی د دغه مطابق پروکراستینیشن صدا سي مسله نه ده چې نن نه په انسانانو کې موجود ده بلکې دا سلسله د سوونو کلونو داسې را روانه ده او دا خبره بالکل ټیک ځکه ده چې د نن نسوار له سو کال مخکې حضور صلی الله علیه وسلم ابو ذر رضی الله تعالی عنه ته نصیحت کولو لپاره وفرمایل چې اے ابو ذر د ناراستۍ نه ځان بچ کوه ځکه چې د ناراستۍ په وجه انسان خپل ذمواري پوره کولو کې ناکام وي خو هر څومره مشکلات وي خو خپل کار او ذمواري پوره کولو لپاره خپل پوره پوره طاقت استعمالوه یعنی د دې نه دا ثابته شو چې په هغه زمانه کې به هم خلکو ناراستي کوله ځکه حضور صلی الله علیه وسلم ډیر په سختۍ سره د دې نه منع فرمایلی هو یک چلی نن زموږ حالت د بد نه بدتر دی د یو ریسرچ مطابق د دنیا 50% خلک د کرونیک پروکراستینیشن شکار دي سوال دا دی چې د پروکراستینیشن سره انسان ته خوشحالي نه ملاویږي نو بیا انسان ولې داسې کوي ساينټیسټ د دې لپاره څلور تیوري پیش کړې دي نمبر 1 تیوري نوم دی ایکسپیکټنسي تیوري دا تیوري ویکتور روم په 1964 کې پیش کړې و د دې تیوري په مطابق انسان د یو کار لپاره څومره موټیویټډ دی دا ډیپند کوي د هغه کار پر ریزلټ باندې یعنی د یو کار د ریزلټ حاصلولو ایکسپیکټیشن کم یي نو په انسان کې به د دغه کار کولو موټیویشن هم کمی مثال به طور تاسو ته سکول یا کالج کې دا ووایي چې کم کس په کلاس کې ټاپ راغی نو هغه ته به 10 لک روپۍ انعام ملاویږي نو د دې سره به تاسو کې څومره موټیویشن راځي اوس که ته یو داسې سټوډنټ یې چې تا ته ښه مارکس ملاویږي او همیشه له په ټاپ 10 کې راځي نو ستا به زیات چانس یې د دې انعامي رقم حاصلولو خو داسې یي نو په تا کې به موټیویشن هم زیات وي او کنه ته یو داسې سټوډنټ یې چې ستا مارک خانه راځي همیشه له په باټم رنک باندې نو پتا کې به موټیویشن هم کم یې د دې انعامي رقم حاصلولو اوس خبره کوو د دویمې تیوري د دویمې تیوري نوم دی نیټ تیوري دا تیوري په 1960 کې فیمس سایکولوجیست ډیوډ مکلیلند پیش کړې و دی وایي چې د خلکو درې قسمه نیټ یې یعنی درې قسمه ضرورتونه یې نمبر 1 نیټ فار اچیومنټ اچیومنٹ مطلب تا ته د څه حاصلولو ضرورت دی نمبر 2 نیڈ فار افیلیشن افیلیشن مطلب تا ته د سوشل ریلیشن ضرورت دی او نمبر 3 نیڈ فار پاور او ډیپینڈنگ اپان ستا پرسنالټی څه ده یعنی ستا د ټول نو سترانګیسټ نیڈ څه دی دا پتا ډیپینډ کوي وستا له کو صدا سی کار ملو شي چې هغه ستا د سایکولوژیکل نیڈ سره میچ کوي نو دغه کار کولو کې به تو زیات موټیویټډ یې مثال به طور زمونږ چې کم پولیټیشن دی کم سیاستدانان دي په دوی کې د ټول نو زیات نیڈ د پاور یې دې کې هر چاله کرسی په کار ده وسته دې سره ریلیټډ چې سکار دوی له ورکې نو د دوی موټیویشن به بالکل هاي وي او کنه بل تر ته دوی له صدا سي کار ورکې چې د عوام د پاره سوکا نو دغه نیټ په دوی کې یې نه نو دې کار کولو کې به دوی ضرور پروکراستینیټ کوي دغه شان تاسو ل خپل نیټ په جندل دي چې تاسو سره سایکولوژیکل نیټ دي د دغه سره چې سره ریلیټډ کار یې نو هغه کې به تاسو بالکل پروکراستینیټ نه کوي وس درې می تیوري باره کې خبره کوو د درې می تیوري نوم دی کومولیټیو پرسپیکټیو تیوري دا تیوری په 1992 کې ایم ایس تویس کی او ډینل کینمن پیش کړې و بیسیکلی دا تیوری د دوه شیزونو په باره کې خبره کوي اولنې دی لوس ایورژن یعنی په سیم میګنیټیوډ چې تا ته کم ګټ او تاوان میلاویږي هغه زیات اهمیت لري او د دغه سره ریلیټډ موټیویټډ زیات اهمیت لري ستاسو لپاره یعنی مثال په تور کوزو تا ته وایم چې ایکسرسایز کوو چې ستاسو مسلز جوړ شي نو د دې سره به تا کې زیات موټیویشن نه راځي او کوزو تا ته داسې وایم چې ایکسرسایز کوه ځکه چې ستاسو میډیکل رپورټس دا ښیي چې تا ته ډایبټیس کې دوه والی دي ډاکټر وایي کو ته ایکسرسایز نه کې نو تا ته یو کال کې دننه هارت اٹیک کې دی شي او که تو ایکسرسایز کې نو د دې نه ځان بچ کوي شي نو ستاسو موټیویشن به څومره هاي وي د تیر اگزامپل په کمپیریزن کې سیمیلرلی یو بل مثال واخلو کو زه تا ته وام چې دا کارو کتا ته په جاب کې پروموشن ملو شي او یا زه تا ته دا وام چې دا کارو کا غنیتا به د جاب نه وباسو نو په کم کیس کې پتا شو کې زیات موټیویشن راځي د زیات خلکو دا سوچ کو سې ایکسترا ملاوي یا نه ملاوي خیر دی خو نقصان نه دی کېدل پکار دویم شو چې دا تیوري د سپه بارکه خبره کوي هغه دا
چې کله مونږ دلته د نفع یا نقصان خبره کوو نو دا ټول ریلیټیو دي. د هر کس لپاره ریفرنس پوینټ جدا جدا دی. کو یو غریب کس د جاب انټرویو لپاره تیاری کوي، کو دته دا جاب میلاو شو نو د ده به زندگی جوړه شي، او بل طرف ته یو بل کس دی چې هغه د مالدار پلار زوی دی، الرډي ښه په کمفرټبل طریقې سره ژوند تیروي، د څه کمې ورته نشته، او هغه هم د سیم جاب انټرویو لپاره تیاری کوي. کو دته دا جاب میلاو شو نو د ده په زندگی څه خاص اثر نه پرېوځي. نو تاسو په خپله وایئ چې په دې دواړو کې به کم زیات موټیویټډ دي دې کار لپاره. وس راځو سلورمې او اخرنۍ تیوري طرف لا. د سلورمې تیوري نوم دی هایپربولیک ډیسکاونټینګ تیوري. بیسیکلی دې مطلب دا دی چې کم ریورډ مونږ ته ایمیجنټلی میلاویږي، مونږ به د هغې لپاره زیات کار کوو، یا ایز کمپیر چې کم ریورډ مونږ ته سړیر ټایم بعد میلاویږي. دې باره کې خلک دوه قسمه رای لري. یو دا چې څه خلک وایي چې را روان وخت شاري دلی دی، موجوده ټایم کې چې د رسۍ د دې نه فایده واخله، او څه خلک د دې په کنټراست کې خبره کوي چې وړوکي سوچ مه کوه، د را روان وخت لپاره سوچ کوه. د را روان وخت لپاره سوچ کول ښه خبره ده، خو زموږ دماغ ته زیات موټیویشن اله میلاویږي چې کله مونږ په داسې شیزونو کار کوو چې د هغې ریورډ مونږ ته زر میلاویږي. اوس سوال دا دی چې د پروکراسټینیشن د بچ کېدو حل څه دی؟ نو دوستانو، د دې جواب هم په دغه څلور واړو تیورو کې موجود دی. ایکچولي پروکراسټینیشن د دغه ټولو په وجه کېدی شي. چې تاسو یو پیر هم په دې کوېس سوچو کې چې مونږ د څه په وجه پروکراسټینیټ کوو، نو تاسو به د دې حل هم رستی شي. خو زه به تاسو له یو مشوره درکوم په کم چې ما په خپل هم عمل کړو. هغه دا چې د ټولو نه مخکې خپل دماغ کلیئر کړي، او یو کاغذ او قلم راواخلي، او د خپل ځان نه دا تپوسو کې چې د څه په وجه تو پروکراسټینیټ کړي. چې کله تاسو د مسلې نشاندهي وکړئ، نو تاسو ته به د دې حل هم میلاو شي. د یو مسلې نشاندهي کولو سره هم نیمه مسله په خپله حل شي. امید لرم چې تاسو په دې کوس ښه صحیح طریقې سره پوه شوي یې. ویډیو د سره لایک، شیر، چینل سبسکرایب او پیج فالو کې. انشاءالله بل داسې انفارمیټیو ویډیو کې میلاویږي. د خپل ځان خیال ساتئ. د الله پامان.